بسم الله الرحمن الرحيم. زه راشد خان او په دې هیله چې ټول روغ او جوړ خوشاله. نن د مونږ د آرام ورځ ده لوبډلې، او مونږ دا تم پلانینګ کړی دی چې خپله یو اشپزي وکړو او یو ښه ډش تیار کړو. نو نن به مونږ انشاءالله تیارو د شینواري روش. په هغې کې ما سره یمین احمدزی هم دی، مشر اشپز یمین احمدزی. بسم الله الرحمن الرحیم. یمین احمدزی یم. لکه څنګه چې مخکې راشد خان وویل، نن مونږ په پلان کې لرو چې د ټول ټیم لپاره یو میلمستیا برابره کړو، چې په هغې کې زمونږ پلان ده چې ټولو لوبغاړو دپاره او افیشلز دپاره روش پوخ کړو، شینواري روش. البته چې زمونږ مین شیف یا اشپز به راشد خان وي، له خیره سره زه به ورسره همکار یم. پکې سلامونه ټولو لیدونکو ته. نن د مونږه تاسو ته ښکاري شاته، نو یو ډېر غټ دیګای پې باندې سوی شاته خوته یې. نو نن د مونږه د رسخات یعنی د استراحت ورځ ده. نو بیا کله چې مونږ دا رقم ته ورځې ولرو، نو مونږ اکثر پکې خپله میله کوو، د خپل د کلتور په د خپل انانات چې کوم مونږ تاسو ته له نیکونو نیکونو راپاتې ده. نن بیا هماغه ورځ ده، نن راشد خان چې کوم دی همیشه په دې ډېر مشهور یادیږي، او بیا شینواري ختیځ زون چې کوم مشهور خوراک ده یعنی روش. تاسو ته به ښکاري شاته، نو نن د مونږ د ټیم لپاره د یو لطف کړی ده، او ورسره څنګ کې یمین احمدزی هغه هم درته ښکاري شاته ولاړ د لاړ بیلچه یې لاس کې وه. نو ټول هلکان ورته ډېر منتظر دي. نو امید ده چې انشاءالله یو ښه ساتیری اوسي دی مونږه. نو ټول هلکانو ورته په تمه دي. نو په دې هیله تاسو هم مونږ سره پاتې سئ تر پایه پورې. خواري باندې کیسه ده؟ خواري کړې ده خلکو دا خواري. ماشاءالله یمین او راشد خان ډېر خواري کړې ده. ماشاءالله پته به لګي چې ودرګه دیګ رزلټ سره کم ده، دغه معلومات به لګيږي. خو پیګم چې انشاءالله راشد خان خو مخکې د ګینه ډېر جوړ کړې دي، احمدزی صاحب ماشاءالله جوړ کړې دي. تاریخ مې ورغله پټنران دی ګوره. دا دوړه پټنران دا جوړوش دیروش هغه سپیشل پارتنران دي دوه. ایا بالکل تعریفی چې څومره وکه دومره کم دی رئیس؟ تا خوړل نه نو تیڅنګ تعریف نه خو داس دی چې دا غ مه نه دا غ خوري چې دی کړی دوګا نه فیسیلیټی نشته هغه باوجود دی رجنا دمو فیسیلیټیز دا خبره ما کوم ګوره دیګا استا ورس دا ټیګ استا لرګستا خبره دا ده واشتا ماحول استا. بس مینیجر صاحب روش هم تیار کړی ده، خدای دې کړي لږ زر تیار کړي. دوی روش نه مونږ ښه ورځ نه لیدلې. دوی خدا ښه پخې کړي، خراب پخې ښه دي. وږی کې وږی دي، وږی کې اخر کې لږ ته راوړي. سړی وږی ډېر که نه، هر شی بیا ډېر مزه کوي. نو بیا وایي چې یمین وایي ډېر ښه روش پخ کړی، راشد خان ښه جو پخ کړی و. مزه مې وایي چې را تیار نه ده او تیار ده. خدای که نه تیار په عذابه یم، وایه نهه بجې اته بجې خورو. نو خدای وکړي چې خوندورې خېټه کې هم چای نشته چې راته رایې وړي. او مینیجر صاحب تیله کس نه خورې؟ خورې ؟
ان شاء الله لکان ټول مدد دي روشم مدد او او د سلنکا هم یو دولو غالي راغلي دي او وی هم دلته مون سره ګډون کړه په دې پارټي کې او ان شاء الله دا ټول برازي او دا روش په خرو دې په یو پګړ سره نو ډیر مننه چې راغلي thank you for coming. I hope you enjoy, and this is like a famous dish in Afghanistan, which is called Shinwari Rosh. So you will love it. One name, Khuda. Bismillahirrahmanirrahim. Hey, what's the kashir khuri? Come, mashir khuri, awal. Awal de mashir khuri. Awal de mashir khuri. Khairus. Khairus. Daga udhe khub pisne daga. Hey, daga. Wow. داخو ډیر ګرم هم ده ګرځي دکې زبردست پوخ ده ګرم ډیر زبردست پوخ ده بسم الله الرحمن الرحیم رواخل بلیټون رواخل بسم الله الرحمن الرحیم واه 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 سبحان الله چیرې بینا دا دې لګو غو روان چو لګ لګ واخلي لګ لګ وخري نور سلام وګیر هم کې خدای دیو کې سیده دغه ځوانانو چې خواري کړی ده دغه خواري خدای ته بجای باندې ولګي بسم الله ته بل خیره بسم الله دې بيجي ارث په خیر او برابري او سیستم صحیح د منتظر او راشد خان او یامین غوړو روش تیار کړی دا شینوارو روش نو خوان به تیاخلو لخیره نو خوراک تیار شوی دا اوس ګورو بی صبرانه ورته تیار یو نو وبو ګورو چې څنګه خوندور دی کنه رشید یمین تیار کړی دی نو وبو ګورو څنګه دی نو وګی صافي ورته زه خو ډیر وګیم خو رمشا پتن لګی دی وګی دی کنه The taste is so. This is my first time. I have had mutton before, so at India, here, Sri Lanka, and Dubai. But this is more special, and I know how did they made this, but so good. When you're eating it, it's so soft, and I don't know. It's with everything. It feels so good when you're eating, and you feel happy. That's the most important thing, right? When you are eating something, when you're eating food, you have to like be happy. And when the food is going inside your from the stomach, it makes you happy. So and it's so good. I don't know. I love it. For the first time, I'm having it, and definitely I'm just going to ask them how they made it and the recipe. And I'm going to make fuel in the Asia Cup for the whole team. Inshallah. Thank you, bro. So what's called for that? Rosh. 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 Mutton Rosh. Yeah, first time I'm having it, so I love it. And I love the company with my Afghan friends. When you coming to Kabul? Kabul as soon as possible. For Shpagiza. Yeah. And Jalalabad, my favorite city. Jalalabad. Yeah. Why Jalalabad? Because I like the beauty of natural beauty of the city. It's my city. Such a soft roast and it's so tasty. Mashallah, may Allah bless all the guys who cook, and may Allah bless all the guys who are eating. رحمشا چې موږ زیمبابوي کې روش په کړو یمین او راشده هغه ورنه دا ور ډېر خوش راغلی دا غسل چانه ورو ماشاءالله ډېر خوندوري په کړی دا رشید او یمین نه سپیشل مننه انشاءالله چې صحیح راغلی و الحمدلله مزه سه بیا مزه ډېر مننه الله بهترین بهترین مقصد کا دا چا کم نور اشتا ښه نور لارشا صحیح راغلی کنه ټول دی وطن کمال او نور د ډونه زبردست نه یما په فکر باندې بهترین خوري دی کړی دا تا او تا پارټنر څه شو راشد نه مننه او بیزی دی راځي ان شاء الله غم کاکا مې سن راو لګم خیر یاره کده شلګ لګ شیر راو لګو ثواب په دې هیله چې ټول ویډیو تر سره کتلی او د روش جوړول شروع تر اخره پورې او واقعا ډیر خراغلو ډیر نرم راغلو ټول لوبغاړو ډیر زړه پخ شول دغه هم خالی ده بیخي او دومره وخه په کې نه ده پاتې او لکه چې ډېر نرم او ډېر خوندور او ان شاء الله
مون خو همیشه هر چیر دلار شو نو زیکی یو پروگرام ی همیشه او خپل افغانه خوراک مون تیارو نو په دې هیله چې ټول خوښ شوی او ان شاء الله آینده کې بیا هم دغه سې دیګوره جوړو کلوګي بیلو کټو خو بیل خو د باندې و ماحول خې سره دروشه بای بای سی یو ګایز.